بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محصلین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ C++ پروګرامینګ کې انلاین فنکشن وایو، یعنی زموږ موضوع چې دا هغه انلاین فنکشن ده. موږ وایو چې انلاین فنکشن څه ته ویل کېږي، یا مثلا پروګرامینګ کې زموږ سره انلاین فنکشن څه په خاطر استفاده کېږي، دغه ګټه زموږ سره څه ده. څه ډول کولای شو موږ انلاین فنکشن استعمال کو، ډیکلیئر کو، همداشان انلاین فنکشن موږ ډیفاین کو. اصلا کې انلاین فنکشن چې دا داسې یو فنکشن ده چې کمپیوټر دغه فنکشن ډیره په تیزی سره اجرا کوي. نسبت سمپل فنکشن ته کمپیوټر دغه انلاین فنکشن په تیزی سره اجرا کوي، یعنی په هغه باندې ایگزیکیوشن سره رسوي. نو د دې په خاطر چې موږ په پروګرام کې یعنی د انلاین فنکشن دا ګټه ده چې کشر مثلا موږ غواړو چې په پروګرام کې د کمپیوټر یو فنکشن په تیزی سره اجرا کړي، دغه یعنی په تیزی سره د پیغه باندې ایگزیکیوشن سره ورسوي. نو موږ په پروګرام کې دغه فنکشن از انلاین استعمالوو. نو دغه لپاره چې کمپیوټر یو فنکشن په تیزی سره اجرا کوي، نو په پروګرام کې دغه لپاره انلاین فنکشن استفاده کیږي. نو دغه لپاره چې موږ دغه انلاین فنکشن په کانسپټ باندې پوه شو، نو زه راځم لدې ځای نو موږ پریکټیکل دلته یو انلاین فنکشن ډیکلیئر کوو، همداشان ډیفاین کوو چې مثال انلاین فنکشن زموږ سره کمپیوټر څه ډول اجرا کوي. نو زه راځم لدې ځای مثلا کله چې دغه پروګرام زموږ سره رن شي، لومړی مثلا موږ ته دغه میسج ولدل شي چې ویلکم ټو مین فنکشن، یعنی دا زموږ سره هغه مین فنکشن ده. کله چې کمپیوټر زموږ سره دغه پروګرام ایگزیکیوشن شروع شي، موږ ته دغه سټیټمنټ په سکرین باندې لدې ځای پرینټ کوي. زه راځم کله چې نو زموږ سره دغه سټیټمنټ اجرا شي، هغه وروسته موږ ته دغه دوهم سټیټمنټ څنګه شي اجرا شي په ترتیب سره. لدې ځای زه دغه سټیټمنټ بیا کاپی کوم، کنټرول سی، بیا په بار ډول موږ دا دلته څنګه کو پیسټ کوو. اوس دلته زموږ سره کله چې کمپیوټر دغه ایگزیکیوشن شروع شي، لومړی موږ ته دغه سټیټمنټ په ترتیب سره بیا دوهم بیا دریم، یعنی دغه ټول سټیټمنټ موږ ته دلته کمپیوټر څنګه کوي، یو په یو باندې اجرا کوي، یعنی په هغه باندې ایگزیکیوشن سره ترسوي. زه راځم لدې ځای یو فنکشن کریټ کوم د ډیسپلی په نوم باندې. کله چې دغه سټیټمنټ کمپیوټر اجرا کوي، هغه وروسته موږ ته کمپیوټر دغه ډیسپلی په نوم فنکشن کال شي، او بیا د زموږ سره په ډیسپلی کې کچېرې موږ کوم سټیټمنټ معرفي کړی بیا هغه موږ ته اجرا شي. نو زه راځم لدې ځای ډیسپلی فنکشن کریټ کوم. نو لومړی زه دغه ډیسپلی فنکشن لدې ځای البته موږ ډیکلیئر کوو. دا سه ډیسپلی فنکشن موږ کریټ کوو چې د غیر ټرم وایډ وي، او نو مې زموږ سره شی وي پرس کې ډیسپلی په نوم باندې فنکشن ډیکلیئر کوو. لدې ځای راځم دغه ډیسپلی فنکشن لپاره دلته موږ ډیفینیشن کوو، ډیفاین کوو لدې ځای. نو ریټرن ټایپ زموږ سره وایډ دی، نو زموږ سره ډیسپلی دی. اوس کله چې زموږ سره دغه ډیسپلی فنکشن کار شي، زه وایم چې دغه سټیټمنټ موږ دلته معرفي کوو. زموږ سره د ویل شي چې پرس کې ویلکم ټو ډیسپلی فنکشن، یعنی دا زموږ سره چې دا ډیسپلی فنکشن ده. کله چې ډیسپلی فنکشن زموږ سره کار شي، دغه میسج موږ ته په سکرین باندې ولیدل شي. زه راځم لدې ځای دغه سټیټمنټ یو واری بیا موږ تاسو لیکو. نو زه راځم دلته ځای کاپی کوم، بیا پیسټ کوو، یعنی په دې شکل سره. یعنی کله چې ډیسپلی فنکشن زموږ سره کار شي، دغه سټیټمنټ به موږ ته کمپیوټر څنګه کې اجرا کوي. اوس راځم دغه ډیسپلی فنکشن لیکالي وروسته مثلا زه راځم لدې ځای د نور سټیټمنټ هم لیکم. مثال په ډول زه هم دغه سټیټمنټ لدې ځای کاپی کوم، کنټرول سی، کنټرول وی. اوس دلته څه ډول کېږي، مثال ډول د سټیټمنټ وروسته بیا د ډیسپلی فنکشن دلته کال کوم. مثال بیا ضرورت شو دلته ورته، نو بیا زه راځم لدې ځای ډیسپلی فنکشن څنګه کوم کال کوم. اوس دلته څه ډول دغه پروګرام اجرا کېږي، یعنی دلته زموږ سره لومړی کله چې دغه مین ایگزیکیوشن شروع شي، لدې ځای لومړی زموږ سره دغه سټیټمنټ کمپیوټر اجرا کوي، بیا په ترتیب سره دغه سټیټمنټ، بیا دغه سټیټمنټ، یعنی دغه ټول سټیټمنټ کمپیوټر تر دې ځای پورې اجرا کوي. کله چې وارد ډیسپلی فنکشن شو، دلته زموږ سره ډیسپلی فنکشن کال شوی ده. لدې ځای کنټرولر، کله چې ډیسپلی فنکشن ته کنټرولر ورسیږي، لدې ځای راسن کنټرولر راځي زموږ سره د ډیسپلی فنکشن ډیفینیشن ته، یعنی چیرته چې ډیسپلی فنکشن زموږ سره ډیفاین شوی دا هغه ځای ته سي. دلته زموږ سره د ډیسپلی فنکشن په داخل کې چې څومره سټیټمنټس دي، هغه کمپیوټر یو په یو باندې څنګه کوي اجرا کوي، یعنی دلته دغه ټول سټیټمنټ کمپیوټر موږ ته څنګه کوي اجرا کوي. هغه وروسته کله چې دغه ډیسپلی فنکشن ټول سټیټمنټ اجرا شول، هغه وروسته بیا کنټرولر راځي د ډیسپلی فنکشن وروسته چې څومره په مین فنکشن کې څومره سټیټمنټس دي، هغه کمپیوټر یو په یو باندې څنګه کوي اجرا کوي. لومړی دغه سټیټمنټ اجرا کیږي، بیا دغه سټیټمنټ اجرا کیږي، تر دې ځای پورې دغه سټیټمنټ اجرا کیږي. هغه وروسته کله چې دغه سټیټمنټ اجرا شي، دلته زموږ سره بیا ډیسپلی فنکشن کال شوی ده. نو بیا راسن دغه کنټرولر راځي د ډیسپلی فنکشن هغه ډیفینیشن برخه ته. په ډیسپلی فنکشن کې چې څومره سټیټمنټس دي، هغه کمپیوټر موږ ته څنګه کوي اجرا کوي، یعنی دغه پروسه زموږ سره په دې شکل سره جریان مومي. نو
د دې لپاره چې موږ غواړو چې کمپیوټر د دغه فنکشن په تیزی سره اجرا کړي نو راځو موږ تاسو دغه ډیسپلی فنکشن لیدې ځای از انلاین فنکشن معرفي کوو نه شاید زموږ سره دغه ډیسپلی فنکشن په پروګرام کې په بار ډول کال شي وي نو هر ځل کله چې زموږ سره دغه فنکشن کال کیږي هغه کنټرولر هغه فنکشن ډیفینیشن ته راځي بیا زموږ سره هغه سټیټمنټ ایگزیکیوټ کوي نو دلته چې کوم وخت ځای کیږي دغه وخت ځای کولو د مخنیوي په خاطر موږ راځو لیدې ځای دغه ډیسپلی کوم فنکشن چې دا از انلاین معرفي کوو نو کله چې تاسو یو فنکشن انلاین معرفي کوئ د ډیکلیریشن په وخت کې به هم تاسو د ریټرن ټایپ څخه مخکې انلاین کیورډ معرفي کوئ یعنی دلته موږ ډیسپلی فنکشن څنګه کړی دا ډیکلیئر کړی نو دلته څه ویل کېږي انلاین فنکشن البته په 3D شکل سره موږ کو انلاین فنکشن ډیکلیریشن یعنی دلته موږ تاسو دغه انلاین فنکشن څنګه کړل ډیکلیئر مو کړل هم دغه ډیسپلی فنکشن لپاره موږ لاندې تعریف کړی دی ډیفاین کړی مو دا نو دغه ریټرن ټایپ څخه مخکې موږ دلته دغه فنکشن سره انلاین کیورډ دلته هم اضافه کوو نو دغه ته موږ وایو چې انلاین فنکشن ډیفینیشن ان دلته موږ د انلاین فنکشن څنګه کړی دا ډیفاین کړی دا اوس کمپیوټر زموږ سره د انلاین فنکشن څه ډول ایگزیکیوټ کوي یعنی کله چې کنټرولر مثال دغه تر دې ځای پورې زموږ سره دغه کوم کنټرولر چې دغه سټیټمنټس ایگزیکیوټ کی دغه ورسته دلته ډیسپلی فنکشن کال شوی دا په ډیسپلی فنکشن کې د لومړي ځل لپاره کله چې دغه ډیسپلی فنکشن زموږ سره کال کیږي کله چې کنټرولر راشي دغه کوم کوډ چې د ډیسپلی فنکشن په منځ کې شوی دی یعنی دا په دې معنی چې ډیسپلی زموږ سره انلاین فنکشن دی دغه فنکشن کوډ کمپایلر لځان سره څنګه کوي کاپی کوي لځان سره یې ساتي یعنی کوم ځای کې چې دغه فنکشن کال شي وي همغه ځای کې هغه کوډ تیار کمپایلر لځان سره ساتلی وي یعنی په انلاین فنکشن کې بیا داسې نه کیږي چې مثال کله چې کنټرولر دغه ډیسپلی فنکشن ته ورسېدلو کالینګ ته د لیدې ځای مثلا کنټرولر راځي مثال دغه ډیسپلی فنکشن څخه یعنی په انلاین فنکشن کې زموږ سره دغه کنټرولر بیا مثال دغه فنکشن نه دلته نه راځي چې مثال ډیفینیشن برخه ته راشي دغه سټیټمنټ موږ ته ایگزیکیوټ کی په انلاین فنکشن کې کمپایلر تیار لځان سره د انلاین فنکشن کوډ اوله کې کله چې دغه فنکشن څنګه کوي کمپایل کوي دغه ټول کوډ لځان سره ساتي کوم ځای کې چې هغه فنکشن کال شي وي د هغه کوډ تیار ل کمپایلر سره موجود وي راسن هغه کوډ څنګه کوي ایگزیکیوټ کوي یعنی دلته مثال بډول دلته ډیسپلی فنکشن کال شوی دا دغه کوډ تیار ل کمپایلر سره موجود وي راسن دغه کوډ چې دغه کوم سټیټمنټ چې دغه ډیسپلی فنکشن کې موږ لیکلي دي هغه راسن ایگزیکیوټ کوي بیا دغه سټیټمنټ موږ ته ایگزیکیوټ کیږي لاغه ورسره دغه سټیټمنټ په ترتیب سره ایگزیکیوټ کیږي دلته بیا ډیسپلی فنکشن کال شوی دا نو دلته چې کنټرولر راورسیږي دغه کوډ بیا تیار ل کمپایلر سره موجود دی تیار ل هغه سره شته نو هغه ځان سره کپی کړی دی راسن بیا د ډیسپلی فنکشن هغه کوډ ایگزیکیوټ کوي یعنی دلته زموږ سره هغه کنټرولر ډیسپلی فنکشن هغه ډیفینیشن ته نه راځي دغه کوم ډیفینیشن چې دا هغه کمپایلر تیار لځان سره ساتلی وي کوم ځای کې چې ډیسپلی فنکشن کال شوی وي یا دغه انلاین فنکشن کال شوی وي راسن هغه کوډ څنګه کوي ایگزیکیوټ کوي نو دلته زموږ سره هغه کنټرولر چې دا هغه ډیسپلی البته انلاین فنکشن ډیفینیشن ته نه راځي نو دلته زموږ سره هغه د وخت سپما کیږي یعنی زموږ سره وخت بیا نه ضایع کیږي دا په دې معنی چې زموږ سره دغه ډیسپلی کوم انلاین فنکشن چې وي هغه بیا کمپیوټر په تیزی سره اجرا کوي نو دغه لپاره پروګرامینګ کې ل انلاین فنکشن څخه استفاده کیږي اوس که مثلا دغه ډیسپلی فنکشن مثال موږ په بار ډول په پروګرام کې چیرته ضرورت و الته موږ استعمالو یا مثال موږ تاسو کال کوو نو زموږ سره دغه ډیسپلی فنکشن څنګه کیږي دا چې انلاین فنکشن دا زموږ سره کمپیوټر دغه په ډېر په سپیډ سره یا په تیزی سره اجرا کوي ځکه کله چې دغه د لومړي ځل لپاره کمپایل کیږي دغه کوم ډیفینیشن چې دا هغه کمپایلر لځان سره ساتي کوم ځای کې چې دغه فنکشن کال شي وي راسن هغه کوډ اجرا کوي د فنکشن په داخل کې چې شوی وي هغه کوډ تیار کمپایلر لځان سره ساتلی وي دا څه نه کوي چې مثال کنټرولر بیا مثال لیدې ځای راځي همغه فنکشن ډیفینیشن ته دلته راځي بیا چې چیرته مثال دغه فنکشن کال شوی وي بیا راځي دغه کنټرولر بیا دغه ډیفینیشن ته بیا لیدې ځای راځي مثال مین فنکشن ته دغه کار نه کوي تیار دغه کوډ کمپایلر لځان سره ساتلی وي په هغه ځای کې هغه کوډ څنګه کې اجرا کیږي یعنی کنټرولر بیا دغه ځای ته بیا نه راځي نو دغه لپاره موږ دغه انلاین فنکشن په دې شکل سره ډیکلیئر کولای شو همدا شان په دې شکل سره موږ انلاین فنکشن معرفي کولای شو کچېرې مثلا زه راشم دغه پروګرام لیدې ځای موږ رن کوو مثال زه دغه پروګرام ته نوم ورکوم انلاین تیار زموږ سره پروګرام په دې نامه شته هم دی زه یوازې په هغه نامه باندې دا موږ ریپلیس کوو
کله چې دا پروګرام زموږ سره رن کیږي اوس دا ډیسپلی فنکشن تقریبا مو 4-5 ځای څنګه کړی دا کال کړی مې دا نو دا په دې معنی چې د ډیسپلی فنکشن کوډ موږ ته کمپیوټر ډیر په تیزی سره اجرا کوي دا چې موږ ته اوس معلومات نه کیږي خو زموږ سره هغه د پروګرام ایگزیکیوشن لیدې سره هغه د فنکشن ایگزیکیوشن چې دا هغه د سپیډ چې دا په انلاین کیبورډ سره څنګه کیږي تیزیږي نو موږ کله چې وړو چې یو فنکشن د کمپیوټر زموږ سره په تیزی سره اجرا کوي نو موږ هغه فنکشن از انلاین معرفي کوو نو دا زموږ سره د انلاین فنکشن ډیکلیریشن او همداشان انلاین فنکشن ډیفینیشن او انلاین فنکشن زموږ سره کمپیوټر څه ډول اجرا کوي نو دا زموږ سره د انلاین فنکشن هغه کانسپټ تر بیا د خدای په امان